सवाल होगा जवाब होगा مستعدين تجيل كبي تاسر حرق أسلم تبيه خلجاته سخت على السفر باقي بالناس تبيه علاج كتشهم يمكن شروع ده غير ده صوص هذا مو ده صوص وكي شغله تيزو في راسي يلامل شيء چمش ده خان صاحب برياوي ده پارا كل يلامل جوارش دا کار نشي کولای لار دی لکه سایت ته اوس یار هر کوم ته دې ورکی شاګه دا ویل چې د دې کار ته زه تیار یم یا دغه زه مزاحمت کولای شم دا مزاحمت په عمل باندې کیږي مزاحمت په وضو باندې نه کیږي مزاحمت په خبرو باندې نه کیږي مزاحمت په غټو په جذباتي تقریرونو نه کیږي هغه به په عمل باندې کې سیاست په عمل کیږي په کردار باندې کیږي دا عوام ګرد سره ولاړ دي عمران خان سره ولې ولاړ عمران خان په خپل عمل ثابت کړی دا نن په جیل کې ناز دی سترګې ضایع کړه دا تر دې غټ عمل چیش دی تا چیز کړی دی دغه مجدا مرکزی تنظیم صوبایي تنظیم تاسو په عمل کې چیز کړی دی ورکرز په ولې په ذکر شي سیستم ما خپل قرباني راوښه خپل کار راوښه بیا هم موږ تاسو د خپل ځان اصلاح وکاست موږ دا نه یو موږ تاسو سره اعلان جنگ کړی دی موږ د جنگ موږ د حق قوتو سره جنگ کوو چې موږ لیډر به جیل کې شنولې موږ تللی وو دا خلکو ته موږ ته دا ویل چې زموږ دښمنان ډېر خطرناک دي زموږ دښمنان ډېر زورور دي موږ په دې نه خبر زموږ د دښمنان زورور عمران خان په دې نه خبر چې په جیل کې ناست دی هغه چې د پی ټی آی څومره لیډرشپ دور ناست دي سپینږیري زنانې که بیماران دي هغه په دې خبر دي مګر ولې نه کمپرومایز کوي لیکن زه وګیلا د دې ملک د مقتدرو قوتو ته وایم چې امر اسلامي جمهوریت پاکستان دی دا په دې ملک کې هغه انصاف چاري دی بیا په دې ملک کې حقوق چاري دی بیا په دې ملک کې د انساني حقوق خبره چې د دنیا په لیول کاږي هغه خبره څه ده اعمال دي او ځله یو چند خلکو په ملي بغات خپل ذاتي قوت راولي راځي قانون يرغمال جمهوریت يرغمال پارلیمنت يرغمال عوام محکوم عوام مظلوم دا موجوده کم حکومت دی او دا خلک یې راغوستي کړي دي زه دې ته وایم تاسو خو موږ وخت چلوو لیکن په رزلټ کې صرف دا راووتو تاسو د خپل ذاتي کاروبارو لپاره پروګرام راوخري دا زموږ موجوده سیټ اپ د صوبې د پاکستان تحریک انصاف زه دې ته وایم خدا را دلته ډېر لوی معنا یو امتحان دی زموږ بانی چیرمن عمران خان برناکا په ظالمانه طریقه په اسلامي جمهوریت پاکستان کې غیر قانوني په ظالمانه طریقه په جنگ شروري دی خو د عہدې لپاره نه چې د خپل عہدې تحفظ کوي پلیز دا ټیم د عہدې د تحفظ نه دی چې چلولای شي سبا د مثال نه جوړې زه خالي پاتې شوی یم موږ ډېر په افسوس باندې راوایو د دې جرګې نن خاص دا یو پیغام په کوټه کې له هغو خلکو ته چې کوم وجودان ناست دي چې هغه صدایي صدر دی د دې نائل قیادت ته دا وسپاره ته چې هغه په کوټه کې ناست دي چې موږ په ښځه ذات باندې د عمران خان لپاره وزارت راتللی شو تاسو له خپل ګټې څخه خوشحاله نشئ راتلی د دې ما ته ډېر افسوس دی مقصد د خپل خیالي او د عمران خان د خپل سره اجازه او تم هل جوړه ان شاء الله موږ سره ولاړو عمران خان یې لپاره خالي وسوبه یې مخکې خان صاحب ان شاء الله په 5 ورځې د اډیاله جیل راخلاصېږي مګر موږ خلک لا غوړي د خپل قائد عمران خان لپاره به موږ شپه ورځ کوو او خان صاحب راخلاص کوو موږ هغه ځوانان رامخته کوو او نه هغه خلک چې د تېرو 2 څلورو کالو پر دې عہدې باندې ناست دي خالي د سوشل میډیا او دپاره چې کومه فوټوګرافي کوي کومې شوشا چلوي زه هغو ته نه یم تاسو غیرت نه وکړئ افسوس خبره ده چې چند مفاد پرست خلک چې د عمران خان پر نامه باندې پر عہدې باندې ناست دي هغه خلک نن وها کارکون ته چې بې مفاده په میدان ته راوځي هغه خلک نن وها خلک مفاد پرست دي خاصي بالفارس سو مستقبل عمران خان يكون عمران خان خون دون دا عمل عمران خان د شهر ډېر د قیادت ناس دی په دې نه خلاصي هغه له وخت سره تاسو ولیدل چې 2 کاله بعد یا 2 کاله بعد عمران خان د وکیلانو عمران خان د پارټي د نمایندګانو حتی عمران خان د خپل تامیني له د سره ملاقات بند شو او عمران خان سره خراب شو بیا سره خراب شو او دا د دې لای چې څنګه د استفاده منطقي رسول شو د دولس بجې باندې د کنفرانس خلاف کې لږه راوېسته نه د پارټي جنرال سکرټري په خبرې نه د پارټي مرکزی چیرمن په خبرې نه د خپل کور په خبرې د استبلیشمنت نه او د موجوده حکومت په واسطه کې تنظیم کولندر
دا کمپرومایز خلک دي دا خلک د عمران خان دپاره نه دي د دغو خلکو سیاست د دغو خلکو ګټه چې دا هغه په اوبو او په وزارتو او په سنټر امینه او پیشر کې ده زموږ پارټۍ په دنیا کې درېیم نمبر غټه پارټۍ د پاکستان تحریک انصاف ډېره د بېعزتي دي د شرمې خبره ده دغه پارټۍ لیډر نن په جیل کې ده نن زموږ د پارټۍ لیډرشپ د دغو بدماشانو سره ملاو همدا ستا بلوچستان کې په فارم 47 باندې زموږ صوبایي صدر راغلی ده هغه دغه نوښتګران جوړ کړي دي دغو خلکو په توسط باندې چې هغه یو مظاهره نشي کولی چې دا خلک د عمران خان سره مخلص نه دي که د عمران خان سره څوک مخلص دي د عمران خان خویندې دي نن سلګایله په بلوچستان کې یو دیدار ناست دی دا نه 8000 په دې نامه باندې په پاکستان کې دیداران دي او ذات د عمران خان اکو په کډنانیا یې زموږ یو وړ په باندې تیار او دغه 8000 کې اندر بیا له 500 ځای واخا یعنی 200 زموږ سنټران زموږ انګلیس او داسې زموږ د کیرکیز کمونستان دي د دې سره زموږ وزیر صاحب هم دي دا موجود دي دا یو ډېر مشهور شان دي عزیزانو چې دا اجازه چې تر مخ نن زموږ د شپاره ډېر عزت او رشاد خبره ده کوم یو پښتانه د مسلمانانو د پاکستاني ایوب دي دا ډېر عزت خبره ده چې د عمران خان خوند یې غواړي دا دریم کال دی په باران کې په روزه کې او په ګرمۍ کې ناست وي زموږ جنس چې دا وایي چې دا اداره چې د مصر تاسما کار نه دی کچېره دا عمران خان باندې واخی ته د کوزري څه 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 کوي ته یو دې نه دا څه نه دي چې په میډیا باندې دا خبره کوي څوک مهنت کوي لګي د عمران خان پر نامه راوځي شپه ورځ وکي موجوده قیادت ترڅو د نظامونو ولګي دا اوس هفته کې موږ پریس کانفرنس وکړیا دوی په هفته کې 3 نوټیفیکیشنز موږ خلاف وستل چې موږ له پارټي پاره غوي اوس خو پارټي زه خو د چا پلار نه سیسته عمران خان مستقبل نه ایستلی موږ د دوی دا خبرې کې نه راځي دا خبرې ډېر زړې سول سټیپ 24 نومبر ولې پر وځي کې راستي ولې مو شهیدان سره وشل ولې مو کپلې جلاوي اوس به اچانک سوس نشته پر وځي ستاسو نو تاسو د خپل بیا جنگ روان کړی دي د ټکټ جنگ روان کړی دي موږ د ټکټ جنگ نکوو نن د جګړې په دغه باره کې اوس خوش کېده چې موږ ټول ځای اوسې په کار دا نن دا کم لري دا ګرځېدلی او دا راکې څه کم خلک تاسو کړو په کار ځان راغلی وای نه دا جګړه راغلی وای خپل تا قبضه کیږي وستا ځکه ته غلط څه ودا ځکه موږ صحیح بیا دوی راځي نه بیا خپل ځای ته شي بس اوس نه سړي جګړه کې شو خبر واز دي بیا درځي یو سی دي یا دراله په ځای پروګرام کوي نن یو څه مخکې سره راځي ولا عمران خان جیل کې دی ناس دی ودې ګل خلک فال کوم لاس ګرځي یو شو کاز نوټس دا انتقالي کاروایانې چې شروع شوې زه دا فکر بیا یم عمل جوړ شي په توګه ته نه څه وزات موږ د 24 نومبر پر دې چوک باندې په سنجرانی باندې موږ وډیاړو چې دا شهیدا اوس دا شپه اوس هر سړی څنګه وروي څنګه پاکستان پولیس انسان مرکزی قیادت او د پاکستان صوبایي کابینه دا ډېر عامه خدمات ته خان خان لپاره راوي د خان هر څه د جلګ شي ته ورته پروګرام وکړي کله چې دی ان شاء الله مو خان صاحب راځي تاسو ورته